تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض دغه رسولان لګل شوي دي غرواله ور کړو منګه بعضهم بعضی د دیتا غلا بعضن په بعضو باندې منهم بعضی د دینا من اغسوکو کلم الله چې خبر کړي الله اغه سره به واسطه ورفع بعضهم درجات او پورته کړیو الله یو د دینا په ډیرو درجو واتینا عیسی ابن مریم او ورکړو مونږه عیسی ابن مریم ته البینات سرګند معجزه وایدناه او کلکړو مونږه دلرا بروح القدس په مدد غیبی سره الله بروح القدس معنا په کتاب د الله ولو شاء الله کچاره الله وخته ما قتل الذين نجنگون بنو کړیا کسانو من بعدهم چرستو د دینو من بعد ما جاءتم البينات فزدنا چرال الدیتا رست د دینا چرال الدیتا دلائل خکارا ولكن اختلافو لیکن دی خلقو اختلاف کو بدین کې قرآن کې جنگونه هغه شروع کړل فمنهم نو بازر دینا من اغسو کو آمنا چی ایمان راوڑو ومنهم او بازی من دینا من اغسو کو کفرا چی انکارو کو ولو شاء اللہ کا اللہ وقت مقددلو جنگ منو کردئی ولیکن اللہ لیکن اللہ یفعلو کئی ما یرید سچ اللہ غواری ولو شاء الله کا الله وخت مقتتلون دای بجنګ نو کړي سره د اختلاف د دیننا لیکن الله کایما یرید هغه څه چوغاړي یا ایو الذین آمنو او ایمان والو انفقوا خرج کوي د پاره د جهاد مما داغنا رزقناکم چې ماروزی در کړي دا تاسو ته مما باز داغنا رزقناکم چې ما رزق درکړې تاسو ته من قبل مخکر دینا ایاتی یوم چرابشی تاسو ته یورز لا بیغن بیه چې نبی اغسل او خرسول پاغې کې ولا خلت او نبی دوستانا پمینز د کافرو کې ولا شفاعت او نبی شفاعت د کافرانو والکافرون او کافران هم الظالمون دا لوی ظالمان دی هم الظالمون دا ډیر بے انصاف دی الله لا اله الا هو الله د عبادت لائق الله دے لا الہ نشتے لائق د عبادت الا هو سوا د الله نا الحی ژوند دے په حیات ابدی سرا القیوم د دنیا نظام چلون کې دے القیوم د عالم سنبالون کې دے لا تأخذه ناراضی الله لرا سناتن جٹا ولا نوم او نخو لہو ما پی سماوات تابدار دی اللہ لرا آغا سچ بر دیو آغا سچ خکتا منزل لذی سوک دے آغا کس یشبہو چھ شفارس پو کی غندہو پا دربار دا اللہ کی اللہ بی اذنی بغیر دا حکم در ابنا یعلمو بود اللہ ما بین ایدیہم فآغا حالاتو چه مخت د خلق دی وما خلفهم او فآغا حالاتو باندے چه د خلق رستو دی ولا یخیدون بشیء من علمی او مخلوق احاطه نشی کولے پیوسی سرا دا اللہ د معلوماتنا ولا یخیدون بشیء نشی حاصلو لے آسمانونو او زمکو والا اس ٹکڑا دا اللہ دا علمنا الا ما شاء مگر ساغچ اللہ اغاڑی مگر آغا چه اغاڑی اللہ نو وحیو کی خپلو انبیاء تا وسع کرسیو السماوات
فراخ دے علم دا اللہ، فراخ دا باچائی دا اللہ، آسمانونو او زمکو تا فراخ دا یا رسیدل دا یا فراخ دا وسع کرسی السماوات والارض مانا فراخ دا باچائی دا اللہ، فراخ دے علم دا اللہ، علم دا اللہ آسمانونو او زمکو تا ولا یعودو حفظهما او نستڑے کیگی اللہ یا نستڑے کئی اللہ لرا حفاظت دا آسمانونو او دزمکو وهو العلیو دا اللہ اچتے العظیم اولوی شان والدے لا اکراہ فی الدین، لا اکراہ فی الدین نشتے دے زور دا اللہ دا طرفنا پبارد دین کے قد تبین الرشد تحقیق سرا خخکار شوی دے الرشد ہدایت من الغی اید گمراہینا فمن یکبرن آغا چاچے انکارو کو بالطاغوت دبندگائی دا غیر اللہ نا ویؤمن باللہ او یقین ساتھی با اللہ باندے وَيُؤْمِن بِاللَّهِ او یقینیوں کو پہ عبادت دیو اللہ فقد استمسکا ندر اٹھنگکڑا بالغروۃ الاسکا کڑائی مضبوطی لرا لن پسوا ملہا چنشت دیش دی دل دی لرا لن پسوا ملہا شک دل نشت دی لرا واللہ سمیع اللہ ارس اوری علیم او پار سبان دے پوا دے اللہ ولی الذین آمنو اللہ مددگار دا کسانو دے چی ایمان راوڑے دے یخرجوہم اباسی دے من الظلمات دتیارونا الانور رناتا یخرجوہم بچکئی دے لرا من الظلمات دتیارونا الانور رنا دے یقین دا والذین آکسان کفرو چا کافر دی اولیاءهم الطاغوت ملگری دی سرکشان دی الطاغوت مانا ہر سرکش یخرجونهم من النور منکی دی لرا د نور د قبلولنا الى الظلمات اور آخی تیاروتا اولائک اصحاب النار دا کسان خاوندان دا اور دی هم فیا خالدون دائی باپ دے اور کیا ہمیشہ دا پارے علم تر الالذی حاج ابراہیم پی ربی آیا نگوری تا حال دا آغا چاہتا چاگا جگڑ کئی ابراہیم علیہ السلام سرا پبارا دا رب دا آغا کے پی ربی دا اللہ پا توحید کے ان اتاہ اللہ الملکہ دیو جن چ اللہ ان عطا اللہ الملک ورکڑے دتا اللہ باچاہی د ملک ورکڑے دا اللہ دتا سباچاہی وت ورکڑے دا اذ قال ابراہیم کل چو ابراہیم علیہ السلام ربی الذی رب میں آغازات تے یوخی جوندی کول کئی و یمیتو او مڑول کئی کالا نو اوید انا اوخی زوم جوندی کول کوم و امیتو او زوم مڑول کوم قال ابراہیم علیہ السلام فرمائل فإن اللہ یقیناً اللہ یاتی بالشمس رات لکی پنور من المشرق د مشرقنا فات بها نراولت دانور من المغرب د مغربنا فبوہتا نو شرمندش فبوہتا بے دلیلش فبوہتا چپاتش اللذی آکس فبوہتا مانا دیر حیران پاتش آکس کا پراچ چاکو پر کڑو آکس کا پراچ انکار کڑو واللہ لا یهدی القوم الظالمین اللہ توفیق دے ہدایت نور کئی اللہ توفیق دے صحیح جواب نخی قوم ظالم تا او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشها آیا تاسولی دل دے داسی یو سڑے
مرا چغور تیر شو غلا قریتن پیو کلی وحیا او داکله خاویتن پریوتیو علا عروجیا پخپلو چتنو باندے قالا نووی پیغمبر بطور تعجب انا یحیی حاضر اللہ پکم طریقہ با اللہ جوندے کی داکلے بعد موتیا پس دو مڑے دو دینا فاماتہ اللہ مئت عام نمڑ کا اللہ دلرا وفات کو اللہ سل کالا ثم بعثہو نو بیا اللہ جوندے کو نو تپوستے ہو کو وی کم لبستا سمر ایسار شدلتا کالا نوی پیغمبر لبستو یومن ایسار شویم زدلتا یورز او باز یومن یاس ایسد رزی کالا لاوتوی نانا بل لبستا مئت عامن تو کوئی سار شویدلتا پورا سل کالا فانظر الى طعامکا اگرا اقبل خوراک دے و شرابکا او اقبل ابوتا لم یتسنہ ندے بدل شوے خوند دے لم یتسنہ مانا خون کے سفرک ندے راغلے وانظر اگرا الى خمارکا سورلائت دے خرطا لتا تبرا چھے برت والے والے نجال کا دپار دے چھے اگرزو منگا تا آیتن یونخا د عبرت للناس خلق دپارا وانظر اگرا الى الغذام اڈکو دخردا کئی بنون شزوها سنگ منگار کتور کو دے لرا ثم نکسو الہما بیاچو منگ دے تغوخا فلما تبین لہو نوار کلا چخخ کارشوا خو وضاحت و توشو فلما ہر کلا تبین لہو چخخ کارشو دے دریو مثالون سرا سو کے پیت د جوندی کولو دمڑی قالا نو اوے پیغمبر عالمو اللہ زپوشم اللہ پوئیگم ز او سپلی دو سرا قالا وے اللہ زپوشم پا علم مشاہدہ یقیناً اللہ علا کل شیئن قدیر بار یوشی باندے قدرت والدے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى یاد کا کل چویلیو ابراہیم علیہ السلام اے زما اللہ ارنی ما توخے بدیخ پلسترگو کیف تحیی الموتى پکم طریقہ ترا جوندی کے دے مڑو لرا قالا اللہ کریم و تو فرمائل اولم تؤمن اولے آیات نمانے آیات یقین للری پا دوبارہ جوان قالا ابراہیم علیہ السلام وی بلا ولنجی منم خولاکن لیتمئن قلبی دا پارر دے چھ مطمئن شی زڑ زمان ولیکن اللہ دے دا پار میں سوالو کو درجدم دوستائے معلومو ولیکن لیتمئن قلبی چی زما یقینو شی چی اللہ زما دوا قبول کڑا قالا اللہ و تطریقہ خی قالا اللہ کریم او فرمائل فاخوز اونیسا الیکا زان سخا اربعتن سلور من الطیر دمارغانونا فسرہننا نو بیائی ٹکڑی ٹکڑی کا نو سم جغل غلا کل جبل بیا کیک دا پہر یوغر الیکا مخ کے کڑے والتا فخذ الیکا اربعتا من الطیر فسرہننا نو بیائی ٹکی مکا ٹکڑی ٹکڑی کا سم مجغل بیا کیک دا علا کل جبل منہننا اے پار یوغر خواوشا غرونو باندی منہننا ددینا جزء سے ٹکڑا سکیما آقیدہ سم دہننا نو بیا آواز و توکار آوے بلا یا اتینا قضا یا نرازی و تاتا پمنڈا وعلم یقین سادا یقیناً اللہ عزیز زورور دے حکیم و حکمت والا باچا دے مثل اللذین مثال دمالونو دا کسانو ینفقونا چاگئی خرج کئی اموالوں پل مالونا پی سبیل اللہ دو پارا دغلبی دین دا اللہ کا مثال حبت مثال پشان د اغیو دانی دے پشان د کروندے دیو دانی امبتت چغ زرغن کی سبع سنابلا و وگلرا
او بیا پی کل سنبلتن بار یو وگی کی مئت حبا سلدانی وی واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ زیاتی دو چنکئی ایوازنا چار پارے چخواشی واللہ اللہ واسعون پراخ پزل والدے علیم مانا اللہ پارس باندے پوا دے عالم پارس دے الذین آکسان ینفقونا چغی لگئی اموالہم خپل مالونا پی سبیل اللہ د پارا دے شاد دین دا اللہ ثم لا یتبعونا بیانور پسی کئی ما انفقو آغس چد لگولی منن زبادن کول ولا ازا او نه تکلیف نو لهم دا سے کسانو د پارا اجرهم اجر بی غند ربهم پنی زرب ولا خوف نبیرا علیهم بدئی باندے ولا یازنون او دئی بغم جنم نشی قول معروف وینا خستا ومغفرتن او پټول د غیبونو د سائل خیرن بهتر دی من صدقتن د اغه صدقینا یدبغها اذا چور پسې بیا تنګولوي بدر دی والله الله غنی بیا جت دی حلیم او صبرناک هم دی یا ایو الذین آمنو او د ایمان خاوندانو لا تبتلوا مباطل کوي لا تبتلوا مباطل کوي بل صدقات اغه خرابوي ما بالمن والاذى په نقصان سره د حقنا بالمن پس بادل سره والاذى او پتنګول سره کلذي پشان د باطلولو دا غجا ينفق مالو جا خرج کوي خپل مال لرا اعمال اغا خرج کئی ينفقو مالو چه خرج کئی اغا خپل مال رعاء الناس د پارا د خودن د خلقو ولا یؤمنو بالله او ایمان نلری د غریا کار سڑے پا اللہ والیوم الاخر او ایمان نلری د غریا کار سڑے پر از آخرت فمثلہو کمثل صفوان نو مثال د خرج د دے سڑی پشان د اغا گٹی ہوارے دے علیہ تراب چی باغ گٹ ہوارا یا گٹ مینا پاغی خورئی فاصابہو ارسیگی دے گٹتا وابلن شیبدار باران فترکہو سلدا نپریک دی دا گٹا سلدا مانا اچا پوچا بالکل اچئی لا یقدرون غلا شیئن مما قسمو لا یقدرون بیا قدرت نمومی دئی ولا شیئن پہی سیز دا ثواب باندے مما داغنا کسبو چی دی کڑی لا یقدرونا مانا وسنمومی دا اس ثواب واللہ او اللہ لا یهدی القوم الکافرین ثوابنا نور کئی قوم کافرانو تا دید عملونو ومثل الذین مثال د صدقاتو د هغه کسانو ينفقون چې خرج کوي اموالهم خپل مالونه په لار د الله کې ابتغاء مرضات الله د پاره د لټولو د رضا د الله وتثبیتا من انفسهم او د پاره د کلکوالی د خپل ځانونو د پاره د مضبوطولو د زړونو کما مثال جنتن مثال د خر پشان دی او باغ دی بربوتن چغا پوچت زائی اصابها ارسیگی دا غباتا وابلن غد باران فاتت اکلها نور کئی میوے زعفینی دوچن فإن لم یصبها وابلن او که ان رسیگی دی باغتا وابلن تیز باران دیر باران فتول نبس نریو کاران ولهم کافی دے واللہ اللہ بما تعملون بصیر استاسو اعمال لرا لیدن کرے آیا ود احدکم آیا خوخی یود تاسونا ان تکون له چشید پاررد جنتن باغ من نخیل د کجرو و اغناب او د انگورو تجری چروانی من تاتی الانهار لاندے د اغینیرونا لہو دی باغبان لرا پیا پدے کے من کل ثمرات اے نور امدنائی ہموی واسابہو الکبرو او بیارا سید لیدے دا سڑے بڑا والی تا ولو او د پارا ذریتن اولاد دے زغفاؤ واڑو کمزوری
फासाबा एहसान उरसीगी दे बाता खते सिलाए फी बदी सिलाए के नारुन सख्त गर्म हवाई माना होरी फातरकत न उस ज़ैद दाबा कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात दगा से खिस्त तरीका बांधे अल्लाह वजाहत गई दखपलो आयातुनो लअल्लकुम ततफक्करून दे दबारा च तासो फिक्र कई या अय्युहल्लज़ीना आमनू ओ द ईमान खावंदानो अनफिकू खर्च कई मिन तय्यिबाति मा कसबतुम द हलाल फाकिज़ सिज़ुनुना चितासो गटली दी प तिजारत वगैरह सरा व मिम्मा औ खर्च कई आगशे अखरजना लकुम जिमंगे राव बासु तासो लरा मिनल अर्दी दजमकिना वला तयम्ममुल खबीसा औ कसम कवैद रदिमाल मिनो दागिना तुनफिकून च तासो खर्च कई वलस्तुम अवने तासो बे आखिजी अगस्तुन की दागे माल पखपल हक की पयौ वक़्त की हाँ इल्ला अन तो में जुबी मगर चिस्तर के पटे गई इल्ला अन तो में जुबी हाँ मगर चिस्तर के पटे गई वालम पोशै अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह गनीउन बेपरवाह दे स्तासो द सदकातुना हमीद औ हलाइक द हमदुन दे अशैतानो शैतान यगिदुकुमुल फक्रा यरई तासो लरा यब गरीबायना वया अमुरुकुम बिल फाशा औ वसवसी जई तासो ता द बेहयाए वल्लाहु यगिदुकुम औ अल्लाह वादी कई तासो सरा माफ़िरतन द ढेरे बखने मिनौ द खपल तरफना व फजला औ द रिज़्क़ हलाल ज़्यादत दमाल वल्लाहु अल्लाह वासिउन अलीम फराख फजल वालदे अलीम औ फराख इल्म वालदे युतिल हिकमत मन यशा वरकई अल्लाह पोख इल्म द कुरान चाल रचिदा अल्लाह ख़ुख़ई वमन युतल हिकमता औ आगा सोक चाग तवर क्रेशो पोख इल्म द कुरान औ द सुन्नत फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा ताकीक सरवर क्रेश द तखैर डेर लोई वमा यज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब औ अल्लाह वे वमा यज़क्करु औ नसीहत नाखली इल्ला उलुल अलबाब मगर खालिस अक्लुन वाला वमा अनफक़तुम मिन नफ़क़तिन आग खर्च कोई तासो स खर्च बेतायुना औ नजर तुम मिन नजरिन या मनख्त कोई तासो स मनख्ता तगयुन सरा फ़इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह यालमु पुअदे पारियो वमा लिज़ालिमीना और न भाई जालिमानो द पारा मिन अनसार इस सोक मददगार इन तुबदु सदकाती नुकखकारवर कोई तासो सदकात फनगिमाही नुदा को डेर खकार दे खकारा वरकुल व इन तुखबुआ कपट वर कवई कपटे सदके वरकुई व तो अल फुकरा औ वरकुई फकीरान होता फहुव खैरुल लकुम नो दे के स्तासुद पारा ए ढेरे पाई दीदी दा को ढेर गवरा दा व युकफ्फिरानुकुम लरिब कि अल्लाह स्तासुना मिन सय्यातिकुम आगा हालत च आगता खपकई सय्यात मसाइब गुनाहुना वयुकफ्फिरानुकुम लरिब कि अल्लाह स्तासुना मिन सय्यातिकुम हर आगा हालत चिता खबकई माना नाकार हालत वल्लाहु अल्लाह बिमा तामलूना खबीर स्तासु आमालुना खबरदार दे लैसा अलैका हुदाहुम निश्ते दे स्ताप इख्तियार के रसूल द मखलूक मकसूद था वलाकिन अल्लाह स्ताप जिमनिश्ता लैसा अलैका हुदाहुम निश्ते दे पता बांधे समावल दे खल्को समावल निश्ते स्ताप इख्तियार के रसवल द मखलूक मकसूद था हाँ वलाकिन अल्लाह यहदी लेकिन अल्लाह रवानी पसमलार मैशाओ चालरे चखशी वलाकिन अल्लाह लेकिन अल्लाह
یهدی رسی حق تا من یشا سوک چې دا الله خوخي وما تنفقوا من خیر اواز خرج کوئی تاسو من خیر سمال حلال فل انفسکم نو پایدے ګورې تاسو د پاره دا پایدے تاسو تدا وما تنفقون او خرچ نه کوي تاسو او تاسو خرچ نه کوي اے مؤمنانو الا ابتغاء وجه الله مگر د پاره د لټولو د رضا د الله وما تنفقوا من خیر اواز خرج کوي تاسو سمال پدغه طریقو یوفا الیکم پورا بدر کړی چې تاسو ته داغه اجر وانتم لا تظلمون او تاسو نه با کمه اون کړی چې په ثواب کې للفقراء الذین دغه صدقات انفاقات چې کوم مخ کې ذکر شو دا حق دې د فقیرانو هغه کسان اخسرو چې غیبن کړی شوی دي په سبیل الله دا الله د دین د پاره الګ باندې خدا الله د دین د پاره باندې صبر نشي کوله په سبیل الله دا الله فلار کې لا یستطيعون ضربا طاقت نه لري اغي د سفر د وجه د مقصد پورا کولو نه پزمکا لا یستطيعون طاقت نه لري اغي دتلو د تجارت پس کې بزمکا الکتلې نشي بزمکا باندې سفر هم غره نشي کوله لا یستطيعون ضربا فی الارض طاقت نه لري د سفر د واجه د مقصد پورا کولنا یا سبهم الجاهل انیا او ګمان کوي بدای به خبره د حال د دینا چې داګینی مالدار خلق دے اغنیا مالدار آئے مینا تعبب د وجه د ځان بچ کولو د سوالنا تعربهم بسیماهم فی جانبت دی لرا اے حبیبا پنخو نشانو د دی باندې تعربهم فی جانبت دی بسیماهم پنخو نشانو د دی لا یسالون الناس الحابا سوال نه کوي د خلقنا الحابا بے ضرورتا الحابا بپرانست خلی سرا وما تنفقوا من خیر اواج تاسو خرج کوي سمال نو یقینا الله به علیم باغی باندې پوه دی چې تاسو کمال خرج کوي پاین الله نو یقینا الله به علیم خپوا دے باغی اجر بدر کئی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.